نه دنیا کې واحدی او پاکستان د چې بده کې کله دوا اختري او کله درې اختري او خپم شي سړی چې اوس کم طریقه سړی اختیار کې مله خو ته چلم نه راځي او دې خلکو ته الله هدایت وکړي چې دا ملک یې په انتشار کې واقع کړی دی. دا مې تعجب خبره ده چې کم گواهان د صوبې دپاره معتبر دي هغه د مرکز دپاره معتبر نه دي. دا مې یو سوال دی که نه، کم گواهان د صوبې دپاره معتبر هغه د مرکز دپاره معتبر نه دي؟ ټول قوم یې په انتشار کې واقع کړی دی. یو سخته پابندي ولګوئ، وی که هر څه وي او همدغه مرکز ته به روژه او اختر کیدلی شي. د چا مجال وی نشته چې که چا اختر کړی وي یا روژه کړی وه چې وی دلته گرفتار کړو مونږه. دا سختي ولګوئ نه، قوم به د انتشار به شي، اختلاف نه به شي. یو طرف ته ښې خبره په دې وکاره کې چې په یو ملک او په مخ باندې درې او دوه اخترې مناویږي. زمونږ خبره خاص همده رسېږي، خاص همون دغه زړه بڼه ازلوږي. خو تاسو ته صرف دا ویم، تاسو زما خبره اورئ، در درته ویم چې روژه او اختر دا ستا خپله خوښه ده چې دېر چا څه کې کوې. ملک ته د جمهوریت هر چا ته اختیار حاصل ده چې څوک څه کوي یا کوي، که څوک دلته جومات ته ځي، که څوک هغه ځای کې ګډېږي، څوک چا ته ځنی شي ویلی. جمهوریت وایي دې ته کرم نه، اختیارات هر چا ته حاصل ده چې هر چا ته حاصل ده. د یو بل سپکاوالی مه کوئ، یو بل تسهیل مه کوئ. موږ مسلمانان یو او بیا پښتانه یو، د یو ملک اوسېدونکي یو. یو بل سره سوال غم خادین راځي، یو بل ته ودرېږو چې ته زما سپکاوالی کې، زه ستا سپکاوالی کوم. زه به تا غم ته ودرېږم، خادې ته ودرېږم، ته به زما غم او خادې ته ودرېږې. د بل لپاره یو بل سپکوو مونږه. د ګاونډي ګرد حق ختم شوی دی، د اسلامي حق ختم شوی دی، د ورورولۍ حق ختم شوی دی. بس هر یو سړی خپله لار ده، کل حزب بما لديهم فرحون. هر یو سړی په خپل طریقه باندې خوشحاله دی. لهذا دا مې درخواست تاسو ته کاوه چې د یو بل ته سپکاوالی، د یو بل ته زیږ مه کوئ. بس هر چا خپله خوښه ده، څوک د افغانستان نه متاثره دی هغې سه اختر کوي، څوک د سعودي عرب سره اختر کوي، څوک د صوبې څه کوي، څوک د مرکز څه کوي. دومره خبره ده چې دا درس مونږ ورکوو. حدیث کې دا راغلی، صومکم یوم تصومون و فطرکم یوم تفطرون. روژه به ستاسو هغه روژه چې کوم عام خلک روژه کوي، اختر به ستاسو چې کوم عام خلک اختر کوي. چې کوم علاقه کې عمومي طریقې باندې څومره خلک د چا سه اختر کوي، هغه سه تم اختر وکړه. د چا سه څوک روژه نیسي، هغه سه تم روژه ونیسه. داسې ده چې خلک ټول یو چا سره اختر کوي، او تا بل چا سه اختر شروع کړی. دا مناسب ده، حدیث ته خلاف خبره.